یوټیوب چینل څنګه جوړیږي؟ اول پلی ستور ته ورسې، یوټیوب را ډاونلوډ کړئ. یوټیوب دا دی ګوره، پلی ستور کې اوس لیکل کیږي یوټیوب، دا دی یوټیوب، دا چې ولیکل سو ګوره، دا دی ډاونلوډ سو، دا اوپن اوسو، دا دی اوس اوپن وال کیږي ګوره، دا اوپن، دا دی اوپن، دا دی یوټیوب را ډاونلوډ سو. له دې بعد چې چینل جوړی په هغه یوټیوب کې به تاسو ځئ، دا یو نشان راځي، دا نشان باندې ګوره کلیک سي، دا نشان دی ګوره، دا نشان باندې کلیک کی، دا د اکاونټ راغی، اکاونټ پسې کلیک کی. له هغه بعد دلته جیمیل جوړیږي، جیمیل دا پروسس دی، روان دی، دا د جیمیل رالی، په دې کې لیکلی دی سی کریټ اکاونټ، کریټ اکاونټ چې تاسو وایئ په هغه کې مای سیلف، په دې باندې کلیک کی. د جیمیل جوړولو لپاره چې تاسو یوټیوب ته کم نوم ورکوئ، په هغه نامه باندې دلته هغه نوم ولیکئ، په هغه نامه باندې جیمیل جوړ کړئ. که په هغه نامه نه راتلئ، ایک دو تین ورسره ولیکئ، یو شی اضافي ورسره ولیکئ. بیا جیمیل ستاسو تاریخ پیدایش غواړي، تاسو به دلته خپل تاریخ پیدایش ولیکئ. دغه دی ګوره، دا دی تاریخ پیدایش، کال لیکل کیږي، ورځ لیکل کیږي، دا دی اوس میل، یعنی که ښځه یاست بیا فیمیل ولیکئ. دا دی اوس ګوره، تاسو جیمیل جوړوئ هغه به په یاد لري. دلته ګوره هغه نوم لیکل کیږي چې په کوم نام باندې تاسو یوټیوب چینل جوړوئ، دا خو دلته موږ فرضي لیکو. دا به له ځان سره سیوئ، بیا به پاسپورټ هم له ځان سره سیوئ. که چیرې جیمیل کې مسله وه، له هغو سره ایک دو تین ولیکئ، لکه موږ چې ولیکئ ګوره نه راځي، بیا چینج کی، بیا مطلب انسی ورسره ولیکئ یا بل شی ورسره ولیکئ، په اول سر کې هغه نوم ولیکئ چې تاسو په کوم باندې یوټیوب چینل جوړوئ. دا دی ګور پروسس روان دی، اوکی سو، دا د اوکی سو ایمیل چې دی اوکی سو. اوس پاسورډ غواړي، دا دی ګور موږ پاسورډ ورکوو، پاسورډ به هم په یاد لري، پاسورډ به نه هېروئ. یو وار یې ولیکل سو، دا دی هغه نه کوي قبول، هغه کمزوری و چې پاورپل پاسورډ ولیکئ. اوس موږ پاورپل پاسورډ لیکو، ګوري تاسو اکسپټ یې کوي، اکسپټ. دا د جیمیل چې دی مکمل شو. دلته د جیمیل پالیسیان دی، دا تاسو یس نیکسټ، یس نیکسټ وهي مخته ځئ، دا شیان به تاسو اکسپټ وي ګور، دا دی دا هم اکسپټ کوي، اګري. نو دا چې تاسو مکمل کوي، دا هم اګري، دا د جیمیل پالیسیان دی، دا تاسو ورسره یس کوي. جیمیل تیار شو، جیمیل مکمل شو، دا دی ګوره، دا دی پروسس مکملیږي. دا دی جیمیل تیار شو، اوس تاسو ته اوکی درکوي، دا وینې. دا دی یوټیوب چینل او جیمیل تیار شو. ګوره یوټیوب ته بیرته ورسئ، ګوره په کونج باندې تاسو بیرته ټک وکړئ لکه مخکې چې مو کړی وو. دا دی پاکې تاسو ته خپل چینل راړئ، بیا به تاسو په هغه چینل باندې کلیک ګوره، دا دی هغه نوم چې تاسو لیکلی وو، دا دی ګوره، دا دی دغه په هغه نه باندې کلیک وکړئ. تاسو به په یوټیوب کې بیرته په هغه کونه باندې کلیک کوئ، هغه کونج ګوره، دا کونج کې دا دی کلیک وسو. اوس به دلته تاسو خپل چینل ته دا د داخل سواس، دلته به خپل چینل جوړوئ، نوم به ورکوئ، دا د ګوره نوم رالی. او که چیرې تاسو په جیمیل کوم نوم ورکړئ، په هغه نوم باندې تاسو جوړوئ، خو ډایرکت سیو کوئ، کم نوم بدلوئ، نوم بیا ور چینج کوئ. دا تصویر ځای د تصویر ورته، او دغه د تصویر ځای دی، دا ګوره عکس راځي، هر کوم عکس تاسو چینل ته ورکوئ، هر کوم فوټوګان ورکوئ، هغه فوټوګان ورکوئ. دا د ستاسو چینل تیار شو. دغه لاندې د پلس نشان دی ګور، دا تیار، دا د لاندې د پلس نشان دی، په دې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ، خپلې ویډیوګانې اپلوډوئ. نو الله مو خوشحال لره، ویډیو ډیره شیر کړئ چې خلکو ته اویرنس ورسیږي، او یوټیوب چینلان جوړ کړي، خپلې ځان ته پیسې وګټي.